بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن موږ تاسو د پیج لی آوټ مینیو د ارینج په ګروپ باندې بحث کوو چې دا ان شاء الله د پیج لی آوټ مینیو لاست ګروپ ده او اخري درس ته موږ تاسو بل درس کې ان شاء الله موږ تاسو په فارمولاز مینو باندې بحث کوو چې دا الته ډېری مهمه فنکشن او فارمولې موجود دي. سم ده. پیج لی آوټ مینیو کې چې په لکه د ارینج ګروپ کې چې کوم موضوعات دي لکه د برینګ فارورډ او سینګ بیکورډ د ورې مخکې کنه موږ تاسو ویلو ما په نظر انسرټ مینیو او د الستریشن په ګروپ کې دا ول د موږ تاسو راسو یو شیپ ډرا کو داسې پردن تاسو یو ریکټنګل اخلم مستطیل دا مې ډرا کو ګوره دلته شته دا تیار برینګ فارورډ او سینګ بیکورډ دا اوس غیر فعال دي چې کله موږ راسو یو بل شیپ هم واخلو نو دا به حتما فعال شي. ګوره برینګ فارورډ سینګ بیکورډ یعنی دې باندې موږ تاسو مخکې هم بحث کړو ولې راځو په پیج لی آوټ مینیو کې یو ری دې باندې بیا په تفصیل سره بحث کوو. صحیح ده. لومړی راځو په څه باندې بحث کوو برینګ فارورډ. زه راځم د ځای نه یو څو دانې شیپونه ګوره یو خبر تاسو ته وکړم دا درس ښه ده چې په هغه باندې لږ اپلای کړو یا یو پکچر باندې دا وایو یا یو شیپ باندې ځکه دا ډېر په سیل کې نه معلومیږي یعنی که موږ تاسو هغه شی ته ټیپ کړو بیا دا پرې وښیو نو صحیح نه معلومیږي. صحیح ده. ښه به دا وي چې یو څو دانې شیپونه یا پکچر راوړو. زه راځم شیپونه راخلم فرضاً داسې مې یو مستطیل ډرا کړم. صحیح ده. بیا راځم فرضاً یو داسې بیضوي شکل اخلم داسې. صحیح ده. بیا فرضاً راځم داسې یو مثلث پیدا کوو فرضاً دا شکل پیدا کړه داسې. صحیح ده. دې باندې یو څه تغییرات هم راولو سټایل یې تغییروو فرضاً دا سټایل ما ورکړه د دې طرف ته راوړو چې هغه مینو د دې مخه بندوي. صحیح ده. فرضاً دا سټایل ما ورکړه دې ته یا دا سټایل ورکوم همدا رقم دې ته یو بل نوع سټایل ورکوم فرضاً دا سټایل ما ورکړه او د مثلث ته داسې شکل ورکوم. صحیح ده. اوس راځو دین هدف څه ده موږ تاسو خپل درس دی باندې عملی کوو. صحیح ده. لومړی اپشن چې ولته برینګ فارورډ ګوره دا یو عکس ده کنه د ټولو شاته ده د ټولو شیپونو شاته ده. صحیح ده. دا فرضاً یو شیپ ده د نورو شیپونو دا شیپ ورته ښیمه د نورو شیپونو شاته ده. زه غواړم دا د ټولو نه مخکې راوړم. صحیح ده. نو چیرته راځو برینګ فارورډ ته. برینګ فارورډ باندې د کله چې زه کلیک کوم دلته دوه اپشن خلاصېږي یو برینګ فارورډ یو برینګ ټو فرانټ. ګوره دواړه دې ته وایي چې ته مخې ته راوړه یعنی برینګ فارورډ هم هدف دا ده چې دا مخې ته راوړل او برینګ ټو فرانټ هم دا هدف ده چې مخې ته راوړل. د دې دواړو ترمنځ اوس فرق څه ده او تفاوت یې څه ده. صحیح ده. ګوره زه که چیرې دې باندې کلیک کړم برینګ فارورډ ګوره هغه مخې ته راغی زیړ شکل چې و بیضوي هغه شاته شو ګوره سټپ بای سټپ مخې ته راځي. ګوره بیا کلیک کړم یا برینګ فارورډ ګوره بیا مخې ته راغی د ټولو مخې ته دا راغی. صحیح ده. زه بېرته کنټرول زی کوم زه غواړم چې نه داسې سټپ بای سټپ دی هغه نه راځي ځکه دا خو اوس دلته درې شکلونه دي شاید دا لس دانې شکلونه وي هغه چې د هر یو سټپ په سټپ باندې مخې ته راوړم نو دا ډېر وخت نیسي. صحیح ده. نو راسه دلته برینګ فارورډ کې برینګ ټو فرانټ باندې کلیک کړه ګوره یو دم د ټولو نه مخې ته راغی. صحیح ده. ګوره زه بېرته کنټرول زی کوم. صحیح ده. بیا برینګ ټو فرانټ باندې کلیک کوم ګوره یو دم د ټولو مخې ته راغی. صحیح ده. یعنې که چېرته موږ دې باندې کلیک کوو د کنټرول زی کوم ده که چېرې موږ د برینګ فارورډ باندې یا کلیک کوو نو هغه سټپ بای سټپ موږ ته مخې ته راځي. ګوره دې بل شیپ هم واخلم چې تاسو ته بهتره معلوم شي داسې فرضاً زه دې کې دا شیپ اخلم. صحیح ده. دا شیپ مې ډرا کړ دې ته یو څه سټایل تغییروم دا سټایل ورکوم. صحیح ده. اوس ګوره چې راسو زه غواړم دا ټول د هغه مخې ته راوړم یعنې که چیرې دا موږ استفاده کوو چې برینګ فارورډ ګوره سټپ بای سټپ درجه په درجه مخ ته راځي دا. صحیح ده. ور بیا برینګ فارورډ کلیک کوم ګور ټول مخې ته راغی. صحیح ده. ولې ما نه ډېر وخت دا ونیو زه بېرته دا کنټرول زی کوم. صحیح ده. ګوره اوس زه غواړم چې دا د یو دم په یو کلیک سره د ټولو مخې ته راشي نو شي باندې کلیک کوو برینګ ټو فرانټ دا وینئ تاسو چې د ټول نه څه راغی مخې ته راغی. صحیح ده. بل موضوع چې دا هغه سینډ بیکورډ ده. سینډ بیکورډ چې دا هغه د برینګ فارورډ معکوس ده د دې خلاف ده. صحیح ده. یعنې څنګه زه راځم سینډ بیکورډ باندې که چیرې زه کلیک کوم نو دا به سټپ بای سټپ دا شیپ د نورو شیپونه شاته ځي سټپ بای سټپ یو په یو
ولې که سینډ ټو بک باندې کلیک کوم یو دم به د ټولو شاته لاړ شي. صحیح ده. څه رقم زه غواړم دا شیپ مثلا ټول لکه د اخر کې اوسي د ټولو شیپونو شاته اوسي. سینډ بیکورډ باندې کلیک کوم ګوره سټیپ بای سټیپ شاته ځي. بیا کلیک کوو سینډ ټو بک سینډ بیکورډ بیا سینډ بیکورډ ګوره د ټولو شیپونو شاته راغی. صحیح ده. زه بېرته دا کنټرول زی کوم ګوره ما ډېر وخت نیسي دا چې هر یو شاید دلته خو اوس 4 شکلونه دي اوس دا شاید زیات شکلونه وي 10 دانې وي 20 دانې وي که نه نو خو ډېر وخت نیسي چې ته سټیپ بای سټیپ شاته ځې. صحیح ده. زه غواړم چې یو کلیک باندې د ټولو شاته لاړ سم. صحیح ده. نو راځو سینډ بیکورډ سینډ ټو بک باندې کلیک کوو ګوره د ټولو شیپونو یو کلیک باندې شاته موږ لاړو. صحیح ده. د دوه دواړو استعمال طریقه همدا ده. ښه دینه بعد راځو سلیکشن پن ته. دینه هدف څه ده ګوره دلته ما سره صفحه کې څو دانې شیپس چې دي موجود دي څو دانې شکلونه موجود دي. زه یو دوه دانې هغه هم د ځای نه راخلم پکچر تاسو بهتر دی باندې پوه شئ سلیکشن پن نه څه هدف ده. فرضاً زه یو پکچر شاید ما سره ډیسکټاپ باندې موجود وي سمه ده. فرضاً دا یو پکچر ده یو سمارټ هاوس ده یو ماډرن هاوس موږ ډیزاین کړی و. فرضاً دا یو پکچر ده ما سره او پکچر په خپل هم چې دا نه هغه د لکه د ابجیکټ ده که نه موږ تاسو ویلو دا هم یو ابجیکټ ده دا هم ابجیکټ ده ځکه چې خپل ځان نه یو بله منیو لري. صحیح ده. همدارقه د انزرټ منیو نه یو هغه هم راخلو سمارټ آرټ. صحیح ده. سمارټ آرټ هم راخلو داسې فرضاً دغه شکل ته سمارټ آرټ زه راخلم. صحیح ده. سمارټ آرټ هم په خپله یو دانه څه ده ابجیکټ ده که نه ځکه د خپل ځان نه بله یو منیو لري. سمه ده. فرضاً داسې زه یو څه کوچنی کوم او دا موو کوم دلته فرضاً. صحیح ده. موږ یعنی اصلي موضوع مو دا ده چې څه باندې پوه شو سلیکشن پن باندې پوه شو دې نه هدف سره کله چې موږ تاسو سلیکشن باندې کلیک کو داسې موږ ته داسې یو صفحه خلاصیږي. صحیح ده. دې په واسطه موږ کولی شو خپل شیپونه هغه څه کو ترتیبي کو یعنی کوم شوکه کوم هایټ کې کوم یو شی کې انتخابي سلیکشن کې یعنی دې باسته ودې خپل نیم هم چې سلیکشن پن ده یعنی دې په واسطه موږ شیپونه سلیکټ کوی سو د خپل خوښې باندې که نه د هغه باندې مطابق باندې کوم شیپ انتخابوي کوم شکل انتخابوي کوم هایټ کوي کوم شو کوي. صحیح ده. فرضاً دلته چې داسې یو صفحه خلاص شو ګوره هلته ټولو پکچر ده ګوره دا فرضاً دا پکچر ده دې نیم هلته راغی دا فرضاً یو ډیاګرام ده که نه هغه نیم هلته راغی. همدا رقم کوم چې هغه د یعنې مربع ده د مستطیل که نه هغه هلته راغی یا بیضوي ده هغه هلته راغی یا ټرینګل ده هغه که نه لکه د مثلث هغه هلته راغی یا دا شیپ ده هغه ټول ته څه شول راغلل. صحیح ده. اوس که ته وغواړې تا ته شو آل خو صحیح ده تا ته ټول ښیي په دې صفحه کې که هایډ آل وښیي ګوره ټول هایډ شول. دې صفحه کې دا شته ده هغه شیپونه او پکچر سمارټ آرټ ټول همدلته موجود دي په دې صفحه کې ولې هایډ دي پټ دي پنهان دي. صحیح ده. شو آل باندې کلیک کړه تاسو بیرته به ټول وښیي. صحیح ده. یعنې دې باندې په واسطه موږ کولی شو ټول په یو وار سره شو کو او هایډ کو ولې که ته غواړې یو هایډ کې دلته تاسو دلته یو آی شیپ وینئ یا د آی سیمبول وینئ که نه سترګې سیمبول تاسو وینئ دې باندې کلیک کړه ګوره ډیاګرام زه نه غواړم چې ما ته هغه وښیي نو هایډ کلته کا یا پکچر ده زه نه غواړم دا ما ته وښیي بهتر دلته راته هایډ یې کړه. صحیح ده. یا دغه بیضوي ده وویل زه نه غواړم دا ما ته وښیي راته دلته هایډ کا. صحیح ده. بیرته شو کوئ همدې آی شیپ باندې بیرته کلیک کړه داسې. صحیح ده. دا هایډ کوي دا صفحه پوره داسې ځان سره هایډ کوي چې داسې. صحیح ده. یعنی ډېر د استعمال ذهنونه دا لري. صحیح ده. یعنی بعضې وخت شاید مونږ یو یو پروجیکټ باندې هغه کار کوو که نه نو تاسو ته دا شیپونه یا پکچر یا بل څه تاسو راوړي وي د هغه وي لکه ډیاګرام وي که نه هغه تاسو ته یو موانع کېږي تاسو ته یو مزاحمت کوي که نه ته کولی سې هلته راسه سلیکشن پن باندې یا کار وکړه نو هغه د ځای نه هایډ کړه داسې که یو هایډ کړئ او که ټول هایډ کړئ. صحیح ده. نو د دې د استعمال طریقه همدا ده. سمه ده. راځو الاین ته. دې نه هدف څه شی ده الاین نه دې باندې انشاءالله پوه شولو نو دا به دې ځای نه بیرته داسې لرې کړو او دا پکچر به هم ایسته کړو او دا سمارټ آرټ به هم داسې ډیلیټ کړو. صحیح ده. یو شیپ به هم داسې کم کړو دا شیپ به ایسته کړو. صحیح ده چې صفحه لیک پاکه شي موږ تاسو ته. دې نه هدف څه ده د الاین نه فرضاً دا شیپونه دلته ما سره څه شی دي دا داسې موجود دي ګوره. صحیح ده. یو شیپ دلته ده یو دلته ده او یو دلته ده ګوره دا اوس داسې سره بې نظمه دي که نه زه غواړم دا شیپونه دې داسې جوړ شي چې د دې دا پورته کومه چې برخه دا ټاپ برخه که نه یا سرونه ټول داسې په یو خط باندې واقع شي نو یا فرضاً غواړم کته برخې باټم برخې
ټول داسې په یو لین باندې برابر شي، یا غواړم چې دې چپ طرف په یو لین باندې راسي یا هی طرف، نو د دې لپاره موږ ټول څه کارو، د څه کار اخلو، د الاین نه کار اخلو. صحیح ده؟ فرضاً زه دا شیپونه ټول داسې انتخابوم، سره هم ټول انتخاب وګوره، یو انتخابه نو بیرته وځي انتخاب نه، نو راځه فرضاً ته یو شیپ انتخاب کا او کنټرول بټن سره پریس ونیسه. صحیح ده؟ کنټرول بټن کلیک ونیسه داسې. صحیح ده؟ نو ټول شکلونه بس شي انتخاب شي. صحیح ده؟ راځو الاین ته، غواړم چې لومړی د دې پورته برخه یا ټاپ برخه ټول په یو لین کې راسي، نو راشه دې باندې کلیک کا، الاین او الاین ټاپ باندې کلیک کا. تاسو وینئ چې دا ټول خطونه یا ټول شیپونه په یو خط باندې راغلل. صحیح ده؟ د ثبوت لپاره فرضاً راځم انسرټ ته، شیپ نه یو لین راخلم داسې. صحیح ده؟ فرضاً که چېرته موږ داسې کوو لین داسې مستقیم ډرا کوو موږ. صحیح ده؟ او رنګ یې هم تغییر کو داسې. صحیح ده؟ یو څه کاته راوړو، ګو تاسو وینئ چې شیپونه ټول په یو خط باندې موجود دي، ګوره هیڅ فرق نه کوي. صحیح ده؟ نو دې کې موږ تاسو د څه نه کار اخلو، الاین نه کار اخلو. صحیح ده؟ اوس فرضاً زه غواړم چې د دې ټاپ برخه سره په یو لاین باندې اوسي. موږ تاسو ټاپ برخه مو لیده، باټم برخه یا ښکتنۍ برخه یې غواړم چې ټول داسې په یو لاین اوسي، نو سره هم بیا د کنټرول بټن په واسطه ټول کلیک کوو داسې سره. راځو الاین ته. صحیح ده؟ الاین او څه باندې کلیک کوو، باټم، الاین باټم. صحیح ده؟ د منم چې کلیک تاسو وینئ چې دې ښکتنۍ برخه ټول په یو لین کې راغله. صحیح ده؟ که چېرته موږ تاسو د ځای نه یو لین واخلو داسې، او لین دا داسې دا ډرا کوو. صحیح ده؟ او د لاین فارمټ هم یو څه تغییر کوو، سټایل یې یو څه پورته مو کې د څه په واسطه، ایرو کی په واسطه، او تاسو به ووینئ چې ټول په یو لین کې داسې راغلي دي. سمه ده؟ اوس فرضاً ته غواړې د همدا شیپونه دې په دې برخه کې نه وي، نه دې په ښکته برخه کې وي، نه پورته برخه کې، رایټ طرف باندې ټول په یو لین کې اوسي. نو بیا سره هم کې فرضاً دا شیپونه داسې سره بې نظمه واقع دي، فرضاً داسې ګډوډ واقع دي که نه، زه دا شی به یو څه کوچنی کړم چې ټول صفحه کې ځای شي. صحیح ده؟ فرضاً دا ټول سره واقع دي. زه غواړم چې ټول دې د چپ طرف نه په یو لین کې راسي. صحیح ده؟ نو څه کوو، د کنټرول په واسطه بټن په واسطه بیا ټول چې کوو انتخابوو، راځو پیج دی آوټ، الاین او الاین څه شی ورکوو، لیفت، چپ طرف. صحیح ده؟ تاسو وینئ چې ټول په یو لین کې داسې راغلل. که بیا هم تاسو د ځای نه یو لین هغه کوي داسې دې طرف ته هغه څه کوي، رسم کوي یا ډرا کوي، نو تاسو به ووینئ چې ټول په یو طرف باندې راغلل. صحیح ده؟ که دا داسې بیا هم داسې بې نظمه پراته وي چې غواړې ښي طرف یې هغه کې، نو څه شی په واسطه کنټرول بټن په واسطه ټول انتخاب کا او الاین رایټ. صحیح ده؟ داسې ګوره ټول په یو خط باندې ښي طرف ته راغلل. صحیح ده؟ اوس یو بل هغه چې ده هغه سنټر او میډل ده چې هغه هم ډېر کاربرد لري. صحیح ده؟ ټول انتخابو د کنټرول بټن په واسطه راځو الاین او الاین سنټر. ګوره هغه مرکزونه چې ده ټول داسې په یو خط باندې راغلل. سره هم فرضاً د که چېرې راسم انسرټ ته شیپ او لاین یو واخلو داسې، یعنې هدف مې دا دی ګوره ټول داسې په یو لاین باندې داسې راغلل. ګوره داسې، یعنې د مرکزي هغه چې کوم دي یا نقاط هغه ټول یو بل باندې داسې چې دي سره په یو لاین باندې واقع دي. ګوره شکل نه تاسو ته معلومیږي. صحیح ده؟ فرضاً بل چې ده هغه نور هم موضوعات شته، پکې د بیا کنټرول په واسطه ټول انتخاب کړم. که چېرې راسو الاین ته، صحیح ده؟ نو فرضاً د میډل ده، میډل په واسطه چې دا بیا هغه مرکزي نقطې یو بل باندې هغه کېږي. صحیح ده؟ یعنې هر یو خپل ځان ته یو کاربوت لري، تاسو کولی شئ چې دې کې نور خپله کار وکړئ. سمه ده؟ موضوع بعدي چې ده هغه څه شی ده، ګروپ ده. دې نه هدف څه ده؟ زه تاسو ته راځم یو ښه مثال دی خیال کوو. دا شیپونه ټول څه شی کوو، ډیلیټوو. راځو فایند سلیکټ آبجیکټ، دا ټول داسې انتخابوو، فایند اینډ سلیکټ او سلیکټ آبجیکټ باندې کلیک کوو. اوس دا شیپونه داسې ټول انتخابوو او ډیلیټ. سمه ده؟ راځو موږ تاسو د وضعیه کیمیاتو یو څه رسمو، محور رسمو، تاسو د باندې ښه پوره پوه شو، د دې په قدر باندې پوه شو چې دا موږ ته کوم وخت کې استعمالوو. صحیح ده؟ څه شی د ګروپ آپشن. زه راځم انسرټ ته، انسرټ کې نه داسې یو لاین اخلو، دا لاین اخلو. صحیح ده؟ فرضاً زه داسې یو لاین دلته کلم چې یا لاین رسمو، هغه سره شیفټ نیسئ،
لاین بیا څه دي مستقیمه دي. صحیح ده. یو دا شولته یو بل هم داسې اخلو فرداً داسې. سمه ده. دا وشو. نو دا دواړه داسې انتخابو کنټرول په واسطه. دلته راځم شیپ آوټلاین نه د دې داسې تغییروو چې ضخامت یو څه زیات شي. صفحه هم تاسو ته زوم کومه. صحیح ده. همدا رقم دلته یو څه رسمو استوانه رسمو شیپ فرضاً دا شکل زه اخلم داسې استوانه په دې طریقه باندې رسمو داسې. صحیح ده. دې ځینې یو څه داسې روټیټ کومه. صحیح ده. او یو څه پورته مو کوم په واسطه ایرو کی په واسطه. صحیح ده. همدا رقم د کنټرول بټن نیسم او دا دې خوا راوړم چې دی یو کاپي واخلم داسې. صحیح ده. سمه ده. دا دواړه داسې انتخابو د کنټرول په واسطه او داسې یو څه چې وړم پورته وړم. صحیح ده. دا خط زه دلته لږ وتې تاسو وینئ نو دا داسې انتخابو د ایرو کی په واسطه لږ رایټ سایډ ته وړو. صحیح ده. لږ داسې او لږ داسې سره برابر شو. تاسو وینئ اوس. نو اوس یو بل لاین ډیزاین اخلو انزرټ نه السټریشن شیپ لاین ډیزاین راخلو داسې او دا یو بل سره داسې وصلو. سمه ده. همدا رقم یو بل لاین اخلو او دا دې سره داسې وصلو. صحیح ده. ګورئ دلته مونږ تاسو سره یوه استوانه شی شوه هغه کریټ سوه یا جوړه سوه. صحیح ده. همدا رقم یو بل لاین راخلو فرضاً مونږ تاسو د وضع کیمیاتو یو محور جوړو. تاسو به دا د مکتب کتابونو کې ډېر لیدلی وي. صحیح ده. ګوره کله چې یو لاین اخلئ که وغواړئ هغه صحیح رسم یا مستقیم نو کله چې لاین راکوو بیا ورسره څه شی نیسئ شیپ بټن ورسره حتما نیسئ. ګوره دا مانه غلط راغی نو بیا راځو انزرټ السټریشن شیپ او لاین بټن. صحیح ده. دې سره شیفټ نیسئ بیا مستقیم راځي. صحیح ده. نو بیا د ځای نه کنټرول بټن داسې پریس کوو چې دواړه انتخاب شي او د دې کلر یو څه چینج کوو داسې. صحیح ده. ضخامت یو څه زیات شي. صحیح ده. مثلا داسې ما سره یو شیپ موجود ده. ښه. همدا رقم زه داسې یو لاین اخلم بل. ښه د ځای نه راځو داسې یو لاین زه غواړم واخلمه. سمه ده. لاین مې واخیسته فرضاً دا لاین اوس داسې تلی ده. صحیح ده. دې ځای پورې همدا رقم یو بل لاین هم ده داسې. صحیح ده. چې هغه لاین داسې تلی ده مستقیم کته. صحیح ده. زه دواړه ته کنټرول بټن داسې نیسو چې دواړه انتخاب شي. صحیح ده. راځو د دې ضخامت یې داسې زیاتو او شیفټ آوټلاین ته راځو د دې داسې ورکوو چې تاسو زیاتره شاید دا مکتب کې لیدلي وي که نه مکتب کتابونو کې داسې. صحیح ده. دا خط یو څه کته انتقالوو داسې د ایرو کی په واسطه داسې او دا هم داسې کته انتقالوو چې هلته ورسېږي. صحیح ده. داسې فرضاً دا ما سره د وضع کیمیاتو یو شی ده محور ده. اوس موږ تاسو راځو اصلي موضوع مو څه وه چې موږ تاسو شي باندې پوه شو ګروپ باندې پوه شو. ګوره دا ما محور یو ډرا که فرضاً دا غواړم یو کتاب ته یې ویسم که نه یو کتاب باندې کار کوم. اوس ګوره که دا هر یو زه انتقالوم کتاب ته ګوره یو به انتخابوی بیا به هغه ورسره نیسي لکه کنټرول بټن ټول به انتخابوی که نه څومره وخت نیسي. دې نه ښه ده تاسو ګوره څه وکړئ. ګوره که دا د دې خوا کومه انتقالومه ګوره یو انتقالېږي. تاسو وینئ زه بېرته دا کنټرول زی کوم. صحیح ده. ګوره یو انتقالېږي. ولې تاسو راسئ هم ته سلیکټ آبجیکټ نه او سلیکټ آبجیکټ داسې ټول چې انتخاب کوي دا آبجیکټ ټول انتخاب کوي اورې شکلونه چې کوم دي. صحیح ده. داسې. صحیح ده. بیا راسئ پیج لی آوټ او ګروپ باندې کلیک کوئ. ګروپ باندې به چې کلیک کوئ بیا ګروپ باندې کلیک کوئ چې دا ټول یو ګروپ شي. ګوره اوس تاسو هر یو انتقالوئ دا ټول یو شکل ده یو شیپ شو. اوس ضرورت نشته ده چې د یو انتقالوئ ځکه هغه ډېر وخت ته ضرورت لري. صحیح ده. داسې ګورئ هر یو شیپ ټول یو شیپ شو. سمه ده. تاسو کولی شئ ښه په راحتۍ سره دا شی کې یو ځای نه بل ځای ته انتقال کړئ. که چېرته بیا راسئ ګروپ ته غواړئ چې دا بیرته وباسئ لکه د ګروپ نه نو شی باندې کلیک کوئ آن ګروپ نه ګوره بیرته یو شکل شو. صحیح ده. که غواړئ بیرته شی کې ریګروپ کوئ نو ریګروپ باندې کلیک کړئ. سمه ده. یعنې دا ما تاسو ته دې باره کې خالي یو مثال حل کړ. دا ډېرو ځایونو کې موږ ته څه کېږي استفاده کېږي. دا د ګروپ استعمال طریقه. بله موضوع چې دا هغه څه شی ده روټیټ ده. راځو دې باندې بحث کوو.
فرض ما سره یو همدا شیپ ده صحیح ده یعنی همدغه شکل ده زه دې دلته یو هغه ورکوم ویکټور تاسو بهتره دې باندې پوه شئ شیپ ته راځو دلته یو ویکټور داسې اخلو فرضاً زه دا ویکټور دلته اخلم صحیح ده او دا داسې ډرا کوو صحیح ده داسې نه کوو بلکې داسې کوو صحیح ده او دا یو څه داسې غټوو صحیح ده عرض یې یو څه کموو داسې صحیح ده اوس دا شیپ انتخابوم او دا شیپ هم انتخابوم ورته وایم دا د سره ګروپ سي صحیح ده پیج لیاوټ ګروپ صحیح ده ټول یو شیپ سو صحیح ده ټول انتقالوي ټول یو بل ته نه سکی انتقالېږي صحیح ده دا شیپ داسې کوچنی کوو زه غواړم چې دا د 90 درجو په لکه د اساس باندې هی طرف ته شي اتاو شي څه شي په نوم ده روټیټ رائټ 90 ډیګري صحیح ده هی طرف ته 90 درجه صحیح ده ګور داسې کلیک کوئ تاسو وینئ چې دا هی طرف ته په 90 درجه زاویه باندې شي شو تاو شو صحیح ده بیرته کنټرول زی کوم اوس کوواله چپ طرف ته په 90 درجه زاویه باندې تاو کې دا باندې کلیک روټیټ لیفت ګوره چپ طرف ته 90 درجه زاویه باندې تاو شو یعنی که هر رقم شیف یا تاسو شي کوي شي تاووی شي یا څه کوي شي روټیټ کولی شي صحیح ده که غواړئ چې د پورتنۍ برخه چې کوم ده هغه د ښکته راسي او ښکتنۍ برخه د پورته لاړ شي نو څه شي باندې کلیک کړه فلپ ورټیکل باندې فلپ ورټیکل تاسو وینئ چې ښکتنۍ برخه چې کومه وه هغه پورته لاړه او پورتنۍ برخه یې ښکته راغله یعنی سرچپه سو سره صحیح ده کنټرول زی همدا رقم بیا راځو روټیټ ته او که چیرې وغواړئ د دې د ښي طرف چې ده دا د چپ طرف ته راشي او چپ طرف دی ښي طرف ته راشي نو بیا څه شي باندې کلیک کړه فلپ هاریزونټل باندې کلیک کړه داسې تاسو وینئ صحیح ده نو دا د روټیټ شی استعمال او په مجموع کې دا موږ تاسو سره د ارینج د ګروپ استعمال چې موږ تاسو ان شاء الله دې باندې مفصل ډول سره بحث وکړو نو دا د پیج لیاوټ مینیو لاست ویډیو وا یا اخرنۍ ویډیو وا ان شاء الله بل ویډیو کې به موږ تاسو بل درس کې به موږ تاسو فارمولا باندې شي کو بحث کو فارمولا ګروپ کې زیاتره فنکشن دي ان شاء الله په ټولو باندې به موږ تاسو بحث کوو